السلام علیکم. زه فواد باچا. زمونږ ټاپک چې نن دی هغه به په پیپر ریکارډ باندې او په ډیجیټل ریکارډز باندې. ګوره انفارمیشن چې دی دا خو هر ځای ته یي که نه. اوس کوم چې تاسو دلته یې هر یو شی چې په دې میپ کې تاسو یې په دې پریزنټیشن کې هغه د انفارمیشن نه ډک دی. که هغه انسان دی، که هغه ټاور دی، که هغه مړه یو نیم اټ، انفارمیشنز دی. پوه شوې؟ انفارمیشن هر ځای کې دی. نو دغه شانتې زموږ د فوکس چې دی هغه په ارګنایزیشن انفارمیشن باندې دی. او دا انفارمیشن چې دی دا بیا موږ په ریکارډ کېږدو. خو څنګه به کوم طریقه په ریکارډ کېږدو؟ هغه موږ ډیجیټل او هغه موږ په پیپر په تھرو باندې کېږدو. مخکې که تاسو خیال کړی اوس خو خیر موږ اوس په 21st سنچري کې یو که نه، او 2021 کې هم یو. نو زمونږ هیبټس چې کوم دي هغه ډېر جدا دي د پخوانو خلکو نه. پخوا چې به و نو نږدې کړم نوټې پخوا چې به خلکو انفارمیشن کې ښودل هغه به په ګټو باندې لیکل، یا داسې تمز به یا داسې نور څه شیزونه به و چې په هغې به لیکلی شوي وو. او د هغې نه بعد چې بیا کله هم پیپر انوینټډ شو نو هر شی پیپر ته وختو. او دا پیپر چې کوم دی دا یو وخت پورې و او اوس هم شته. اوس هم خلک ډېر شی استعمالوي، ډېر شی بیکورډز کنټریز کې هم استعمالېږي او په ډیولپ کنټریز کې چې دي هغه هم استعمالېږي. پیپر خو مین شی دی. پوه شوې؟ خو د انفارمیشنز لپاره د هغې سلولی دغه راځي، ډیکلاین راځي. مطلب دا دی چې ناو ډیز انفارمیشن چې موږ کوم ریکارډ چې موږ دو هغه مور په ډیجیټل کې دي. پیپر ریکارډ چې دي هغه دي، خو د هغې لپاره ډاون سایډ دی چې اوس به دا رانږدې کړم دلته. اوس زموږ سره پیپر ریکارډز دی که نه. په پیپر ریکارډز کې دا کار دی چې هغه به په فزیکل سټوریج یو ځای کې به ایږدي. او هغه چې موږ په فزیکل سټوریج کې کېښود هغې ته به ښه باقاعده ځای ورکړې. د هغې د سیکیورټي ایشوز دا دا ټول ډس ایډوانټیجز دي. پوه شوې؟ ډس ایډوانټیجز دي او ډیفیکلټیز دي چې د پیپر سره چې څوک یو قسم مطلب دی د پیپر به موږ څنګه سیکیور ساتو. د هغې ډېر یو تکلیف خلکو ته چې کم راځي هغه دا یي چې یا خو تزي مسله یي یا داسې سیکیورټي مسله یي. ځکه چې په کوم ځای کې تاسو کېښودو د هغې جندر تاسو جندره کړي ده که نه، د هغې باډي ګارډ شته او که نشته، او څه نمونه انفارمیشن دغلته پراته دي. پوه شوې؟ نو هغه چې دي مطلب که اور ولګېد په بلډینګ کې نه به ټول سوځي، د هغې نه کاپي ته نه شي هغسې که کافي هلې هغه به په بل ځای کې ږدي. هغه شانتې مسله او بیا یې د ځي مسله وي که نه. بیا چې دی تاسو یو ځای نه بل ځای ته وړئ هغه په کومه طریقه باندې وړئ، یا د هغې کې ایډیټنګ چې دی نو ایډیټنګ خو په پیپرو کې ډېر نه کېږي. ځکه چې هغه که په پنسل یې ولیکي نو د یو حده پورې پنسل هغه لیکایي هم ختمېږي، او په پین چې ولیکي هغه خو بیا چې ایډیټ کوي او ختم، هغه بیا دوباره ته به هغې له پاسه یا هغه وایټنګ راکاږي یا به داسې مارکر به پرې راکاږي، خو هغه څه خو دغه شي نه جاخرخ شي. پوه شوې؟ او های کاسوال دی که نه. پیسې د حد نه سیوا لګي ځکه چې پیپر ډېر پیسې لګوي د ټیکنالوژي نه. او بیا ګوره کمیونیکیشن او نور هم انوایرمنټل ډیمیج ما تاسو اوس وي که نه، اور ولګي نه بیا بس چل کوي. نو دا زموږ سره چې دي په پیپر کې ډاون سایډ دي. پوه شوې؟ دا مخکې به ارګنایزیشن کې په ډېر شی موږ کې ښودل. دلته په یو ایس کې پاکستان کې آی تھنک ډېر شی ارګنایزیشن اوس هم پیپر ایږدي او د پیپرو هغه ډیټابیس یې راښکړی. اورې؟ اوس دلته په یو ایس کې هم شته خو ډېر کم دي. موسټلی لاګانې زموږ اوس داسې راوتې دي چې هر شی موږ سیکیور کوو، او کومه لاګانې چې دي نو هغه موسټلی پیپر ورک هغې ته اپلای پیپر ورک چې دی نو که څوک پیپر ورک کوي نو هغه بیا وایلیټ کېږي. مطلب دا دی چې هغه نقصان ارګنایزیشن ته رسوي. دا زموږ سره لینک ته هیر که تاسو نور هم په دې ډس ایډوانټیج کم دي هغه کتی شئ. انیوی اوس ګوره د پیپر سره بیا زموږ سره اوس د اخوا سرته چې ډیجیټل ریکارډ دی هغې ته راځم. خو د پیپر دا چې دا ختم کوسئ نه. زموږ سره بیا پیپر کې ډسپوزیبل کم دي. ډسپوزل هغې ته وایي چې پیپر اوس انفارمیشن موږ استعمال کړو هغه زموږ ته استعمال نه اوس ختم شو، نور یې نه استعمال کوو. اوس په دا موږ په کومه طریقه باندې ډسپوز کوو چې هغه ختم شي. په ارګنایزیشن کې ښه باقاعده زموږ لپاره شریډنګ دا پرنټر غوندې شریډر چې ورته وایي پرنټر نو شریډر چې دی د پرنټر په ډیزاین کې روغي او هغې کې موږ دغه شانتې دا پیپر دننه کې دو انټر کوو دغه شانتې او هغه دغه شانتې ټوټې کوي او دغه شانتې دا ټوټې چې شي په دې کې ډاون سایډ بل دی که نه چې کله هم دا ټوټې شي نو ګوره کرمینل عمر له یو شی انوینټ کوي. پوه شوې؟
نو هلته اوس داسې شی شوی دی چې نور مشینان ناوتي دي او دا ټوټل د شریډینګ د پیپر نه دی دا ټول بیا وردننه کړي هغې مشین ته هغې سکین کړي او بیا نور سافټویر دي هغې بیا ریزمبل کړي واپس یې هغې زوړ سټیج ته راولي نو مطلب دا دی چې سیزئ نو سیزل چې کوې نو هغه بیا انوایرمنټل ایشو راغی مطلب دا دی چې لوګی یو شی بل شی که نه هغه لاګانې بیا نورې فالو کېږي نو یا پې کیمیکل وراچوي نو هغه ځانه نور انوایرمنټل ایشوز دي نو دغه شی دا شریډینګ چې دی دا یو سیفست وی دی خو سیفست وی نه دی ځکه چې هغه د هغې لپاره بیا اوس داسې کم کریمینل چې دي دوباره ریزریکټ کوي راوباسي واپس خپل زوړ سټیج ته راوباسي ښه نو اوس د ټرانسلیشن چې کوم دی په پښتو کې ام سوري که دا غلط دی ځکه چې دا ګوګل ټرانسلیشن دی پوه شوې خو دا وایي چې موږ هایلی انکریج کوو تاسو ته موږ هایلی وایو چې یاره دا پیپر چې دي دا په یو قسم سیکیور طریقه باندې تاسو ډسپوز کوئ او چې کله په سیکیور طریقه باندې دا پیپر چې دي دا ډسپوز شوي دا انفارمیشن چې په هغې کې دننه کم دي نو هغه به لیک کېږي نو بیا به خلکو ته نه ورځي پوه شوې دغه شان د موږ له یو طریقه کار پکار دی او دا د پیپر یو پراپر ډسپوزل دی پوه شوې د هغې لپاره زموږ سره دا شریډر چې کوم دي دا مشینان اوس ډېر شی راوتي دي اوس پته نه لګي چې افغانستان پاکستان کې کوم حساب کتاب دلته دا شریډر مشینان څنګه دي I don't know I never worked there پوه شوې نو اوس پته نه لګي چې په هغو ارګنایزیشن چې دي هغه څنګه هینډل کوي پیپر دلته چې دي نو دلته موسټلی اوس نورې کمپنیانې دي هغه ښه باقاعده سیکیور ټریشنګ غونډه کې دی هغه یو باکس یې هغه راوړي په کمپنۍ کې دننه کېږي هغه ټول پیپر چې زموږ سره کم وي هغه موږ هغې ته ورګزارو او دغه کمپنۍ چې ده هغه په هر هفته کې یا 2 هفته کې بعد راځي او دغه کوم ډسپنس چې ورته کوم وایي که نه ټرش کین ورته دلته موږ په یو اس کې وایو او دغه څوک د ګاربیج کین وایي دا شي خو نه ګاربیج نه دي دا سیکیور ډسپنس دي دا سیکیور ټرش کینز دي د پیپر لپاره او دغه موږ په هغې کې دننه کېږدو او هغه چې دی کمپنۍ راشي او ویسي او والله علم چې چلو سره کوي زما به خیال چې یا به یې سیزي یا به یې داسې دوړه وړه کوي چې پته نه لګي کېدای شي چې ریسایکل کوي هلته واپس یې مطلب دی چې اوبه ورولي او میده کوي بیا د نور پیپر راغی I don't know their process خو هغه وایي چې ګارنټي دا ده چې موږ هغه پیپر چې دي هغه انفارمیشن ټولې په سیکیور طریقه باندې ډیلیټ شوي ختم شو ډسپوز شو اوس زموږ سره نیکسټ ټاپک چې کوم دی هغه دی ډیجیټل ریکارډ اینډ ډیجیټل ډسپوزل او دا چې دی دا ډېر زیات یو اوږد ټاپک دی نو زه دا ویډیو بندوم او دوباره شروع کوم د ډیجیټل لپاره